په انډیا کې د وبا د وجه حالات دومره خراب شوی چې د هندوستان فلمی بادشاه امیتاب بچن د خودکشي کوشش کوي. یو تازه رپورت چې ډیرو منل شو خبری وی پانو خور کړی دی وایي چې امیتاب بچن هم یو وخت خودکشي یا ځان وژلو کوشش کړی و چې مینوال یې ورته دعاګانې هم کولې. امیتاب بچن یو داسې نوم چې هر څوک به یې پیژني او ډیر مشهور فلمونه یې جوړ کړي دي چې ډیر زیات مشهور شوي هم دي. اوس چې د وبا له وجې ټول خلک په کور ناست دي د خلکو د ذهنونو پرشر دومره زیات شوی دی چې ډیر عجیبه کارونه کوي. ډیرې واقعې داسې مخې ته راغلي دي چې په هغې کې د خودکشۍ واقعات هم دي. همدغسې واقعه امیتاب بچن سره هم شوې وه. کله چې د هغه د یو مشهور فلم قولی جوړول شروع و نو امیتاب بچن ته یو رول ورکړل شوی و او هغه رول ډیر مشکل هم و ځکه چې امیتاب د فلم مرکزي کردار کولو. نو د هغه رول کولو وخت کې امیتاب سخت زخمی شو چې د هغې په وجه باندې هسپتال کې داخل کو او علاج یې شروع شو. علاج کولو کې د هغه ډیر سرجریز وشول یعنی اپریشن وشو چې هغه ډیر په تکلیف کې هم و خو چې کله د هسپتال نه کور ته رخصت شو نو بیا هم د ګرځېدو قابل نه و او تر دوو میاشتو پورې په کور کې و چې ټول مینوال او د کورنۍ خلک یې ډیر زیات پریشان و. یعنی دا فکر یې کولو چې دا به بیرته جوړ شي او کنه او یا به په خپلو پښو ودرېږي او کنه. د همدې وجې نه چې هغه په خپل کور کې یوازې و او د بندي په شانتې ناست و نو ذهن یې ډیر زیات منتشر شوی و چې بیا یې د ځان وژلو اراده کړې وه. خو د کسانو په مرسته هغه بیا د دغه ځان وژلو نه بچ شو او د هغه د ذهن پرشر یې راکم کو. نن سبا هم په هندوستان کې همدغسې حالات روان دي. ټول اداکاران په کور ناست دي چې زیاتره وخت داسې خبرونه مخې ته راځي چې فلانکي خودکشي وکړه او یا فلانکي وکړه. لکه د تیر ځل د وبا په دوران کې هم یو مشهور اداکار خودکشي کړې وه.